چې الله تعالی فراخ روزي ورکي هغه چاله چې خوښ شي او تنگ روزي ورکي. دا خلق د روزي فراخي د خدای پاک د خوشحالۍ سبب ګرځي او د روزي تنګېدل د خدای د خفګان وجه ګرځي. حالانکه خبره داسې نه ده، د روزي د فراخي وجه شته. هغه وجه څه ده؟ چې خپل خپلوانو له حق ورکوا، غریبانانو مسکینانو له حق ورکوا، انفاق کوا، پیسې خرچ کوا، نو روزي به د فراخيږي. ځکه د خدای په نظام باندې زیاتی د فکر زیاتېدو ته نه وایي، برکت جدا شېره د تش ده دا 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 فکر جادوگری. زغب بینک کے پاتشے ما تا خویا دن نکل می معلومی چھ من بلا کلوزنگ کو پر میاشت پر اخر کی جس بنا سم ما بر دی جادوگری تا قتل چھ ما بوی چھ اس بر دی نسر و باسی نو بد خو خلے خو خ نتیجہ بہ ترشتن نو فکر نہ مطلب دا دے انفاق مقابلہ کے سود دے کنا دے بھی پسود زیاتی گی اللہ بھی انفاق زیاتی گی. علم او لم يروا آیا دا خلق نگوری ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر، چی اللہ تعالی فراخ روزی ورکی اگر چالا چی خوخیشی او تنگ روزی ورکی. دا خلق دا روزی فراخی دا خدای پاک دا خوشحالی سبب گرزی او دا روزی تنگی دل دا خدای دا خبگان وجہ گرزی. حالانکہ خبر دا سندا دا خود اللہ تعالی دا قدرت نخدا. ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون، بشک پدی کہ نخدا خلق دا پارا چی ایمان لری. ہاں دا فراخی دا روزی دا روزی دا فراخی وجہ شتا. اگا وجہ سدا چی خپل خپلوانو لا حق ورکوا، غریبانانو مسکینانو لا حق ورکوا، انفاق کوا، پیسا خرچ کوا، نو روزی بدی فراخی گی. دا خبر ٹھیک دا. فآت دا القربا حقہو نورک رشتہ دارانو تا داغ حق والمسکینا و غریبانان تا و ابن السبیل و مسافر تا. ذالک دا کار چدے خیر للذین یریدون وجه اللہ، ورد دا کسان دا پارا چی غواڑی اللہ تعالی رضا، و اولائک هم المفلحون، و دا کسان ہم دی کامیاب دی. وما آتیتم من ربا لیربو فی اموال الناس، او سچے ورکوی تاسو سود چی دے دا پارا چی زیادے ہو کی دا سود زیادے ہو کی پا مالون دا خلقو کی فلا یربو عند اللہ، اند خدای پنیز دان زیادی گی. زکر دا خدای پنیز بان زیادی دا فکر زیادے دو تا نوی برکت جدا شیرے، فکر بڑیری خو برکت با پکی نئی آسی با دین سی لگ دا سو چلے دا عداد شمار دی صرف دا بجٹ مجٹ سو شیر دا پا دی دا من پر وطن کی چی پیش گی دا سی شی دا تش دا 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 فکر جادوگری. زغب بین کے پاتشے ما تا خویا دن نکل می معلومی پا خبر بانی پوش فی خپل لاس دے خواہ دا چی دا فکر دی طرف تا آلے او گریبل طرف تا آلے دا چی جادوگری والا ورزی دا چی جادوگری پوشی پا خبر بانی چی منگ بلا کلوزنگ کو پر میاشت پر آخر کی نوچی سبا ناس ما ما بر دی جادوگری تا قتل چی ما بوی چی اس بر دی نسر او باسی نو بد دا خواہ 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 نتیجہ بیتر ایشتن دا فکرنا دا فکرنا بدا خپل خواہ نتیجہ رو باسی کنور پی بیا زان پوئے نو بیا ورش تماشے ہو. وما آتیتم من ربا او سچی ورکوی تاسو سود لیربو فی اموال الناس، مطلب دا دے انفاق پر مقابلہ کی سود دے کنا دے بھی پر سود زیادی گی اللہ بھی پر انفاق زیادی گی. ہاں جی چھے سلو روپو نا پینزو روپے لری کی نو دا دو پر نزمانی خو فکر کم شو پینزو روپے، او چې سل روپو باندې لس روپے سود والی نو فکر زیاد شو ایک سو دس شو، او خدای پاک وایي دا پچنوے ډیری دی او دا ایک سو دس کمی دی. او ته په کم او بډیرو نه پوهیږي، ته صرف ډیری ته ګورې، ته صرف د انسو د ډیروالي ته ګورې. فلا یربو عند الله، نو د الله په نس نه زیاتیږي. وما آتیتم من زکات، او څه چې ورکوئ تاسو زکات تریدون وجه الله، چې په هغې کې مطلب د الله تعالی رضایی، اولئک نو دغه کسان چې دي هم المضعفون، دی خپل مال زیاتوونکي دي، خپل اجر زیاتوونکي دي. چا ویل دی مطلب دا سود دی، او چا ویل دی مطلب دا دی چې یو سړی لا په خاده کې څه یو څه چې بیا تاله دا هغې نه ډیر راوړي، نو کم از کم دا خو سود نه دی، خو دا کار کوه مه په دین یتې مه کوه. اسے دوستی دی دے ملگرتی آرے دے والا ایویس اخو پا دے مجھے سے ماولا یو جوڑا ویلا مالا بس ابال ادورا ہوگی، اما والا یو چانک چاہے اوڑا مالا بس ابال ادورا چانک کرا ہوگی، نو دا کار مکہ ہوگی.